کتلون وی زدلون کلم د ځان سرا یني ماشوم وم سمکار د جانان سرا عشق مانو و تپام ختام پ او یرا شکینو سپغه موړی دلی اوري شکین ما بچ دا جانان ولی مر ور ګرځې لمانا یره ولا چې ډېر ښه موسم نیول دلی شي دا شکې دا غزلې مزلې چې وې که نه په دې شنو شنو کې او ناستې که نه او نور نیم شته او نیم نشته دی او بس بالکل نارمل موسم دی به ناست یورې یو ویش کې سمندر وې موتا پکې لامبلې یا ته نشه نه تریخ دی یا ته نشه نشه وې ما ولا چې دې پټي باندې لږ چکر وهم آ سر کوزې نشه کونټه مې خراب ده الله دې خیر کوي ډېر وغو چې پټي له مې اوبه مو اوبه ورکړې دی او ځان مې پې کوتره کوتره غوزه ورځم چې لږ معلومات یې وکړم چې صحیح ځواب دی چې ډېر محنت مې کړی دی که نه سر کوزې غوزه ورولېږم او پټي ته بیخي ګورم نه دې دې مولا غر کو تباه کړي ملا نه مولا ډېر بېسور یم زه الله خیر دا شکې داسې مرض دی نو بابا نو تس کې بابا دیو مرته دی ګورو په پولو ګرځي چې ته جمعات کې بناسې او تا خو دې ته په هغه سر کوزي په جیب نشته نو پټي باندې په خیال نه کوم نور مزو کوي سر کوزي دې را لس خا کې بابا لا دې ختم کوم لا دې را تبا و بابا تا دې زه کول تا دې زه کول ته ما دې دوا یا بابا دا کوم کې دې ټول زم خبر کې دې سپین نو ته دې تس کې چې ته جمعات کې بناسې مونږ او تاسو کوونو به چې را لګو او تا خو دې تبا و بابا مونږ می کړې دې اوس راغم په پټي باندې لګ خیال کوم بچی می ناراضی کړو زه بابا چې ته جمعات کې بنا سوی او ری مونږ له جامې مسخا کې ته بوز بیبی ته سوې ما بابا بس زه نه لاړو ته با مړیا ته با مړیا ته از غر کو ته با کا ما زه جابا رکی نه کې مونږ سه مشی کې ما دې راوالي بابا چې کاني لاړو ته سلام علیکم بابا ما تاسو نو پښو کې مونږ نه خلاص شکنی ما با چیدا جانا نا بیبی خو یم نخ کاری کنا زما بیبی ګورما بای چې کې خونیشته لګ چې ما په خیال چې بیا دې ته کې چن می چن کې یو خې مو خې وین دا غواړم دا سر کوزه نو سټه برا دې دا کله را غرا پیرا سو علیکم السلام سینې بچی بیبی وای کنه بچی بیبی سینګه خی دې کپرو دې حال ده دوه دې بیبی بس کپلې را حالا خبر خبر دې مې کو بیبی وادل روان يم وادل روان ونه روزا نه بده جوړه بده دا خو سحر بده کړی دي بیبی مړې شی وکنه مړی مړی پرې خبر کې مې کار کوټول کور مول داسې جوړ کو کنه بیبی او بس اوس مې مرګري وادلې بیبی هغه ل روان دا قبول نه یو داسې جوړول اه بیبی هغه ل روان یم به داسې کار جوړ را لره له بوټان امره له پالش کو او چمکیلم ورک ورک بیبی چې افسر خان او کار او کار اوس غاړي ډیر کړه ته مال داسې غټه وټه کې تر مال کو دا وړې چې بس ته له بیبی کار لبم زب کنه چالو بشم به کینسان راغلی دی بس بیا به زب بیبی زه کنه جوړ روان چې خلک خو می ویني رو ویني کنه داسې را تک جوړه شکشه بچي روزانه راته جوړو با بیبی موږ له سوک ټماټر او زرشنه ور چکی نه راکینو او جنې بس اوک سره کیا شک شوی بی گټا وټاو کې درپدر کې کنانو بی بی یو بشکور شکی وزر را جوړه را لچ واده لزم زدر له مزه بشه زدر له مزه جوړه میم لګولې واسکټ میم لګولې دې ولې لا ورته سو په خوشالي او داسې ورته زه تاوی غبره تاوی یو کرا او کله انډی والان میرا غو یا ساجدی او یا واجدی روزانه موټر سایکل مون ته وانه سم به ورته ورو غوري مزید یو چرچی دی ورزم با هغه دې را خوشې دی لکه خبر نه نہ نن میں ماشو کرا روان او پختے وچو پتا وشے نوٹ پوزیشن برابر دے اون دے مجدا وے تے خیرن پیرن رو را موبائل برا کی او خبر ڈیرے مکا اوے دا برا کی خبر شین را روان او بازار رو را دے سڑی گاڑ دے گاڑے وا نہ کی رو کو سیم پی وا پہلوان پہلوان اے بس تمو مرا خیر زالا کزا دا کرے پگاڑی وا تمو دے گا بس مل نے ویڈیو تو ورتے زنے ویڈیو نو تا خبر بم ور بکو والا 2 منٹ لا پارا 2 منٹ نہ موال کو زرا زمرا زرا زوالا وا زين دا دا په خوب نه ور دي ور کا بس
لکه دی خواشن پروبه دی پروبه دی موری بیا انا را روان ده لکرات ور سره کوم کرات سره کې هم وړه کرات مو وته کړو ما نه ګورې دې Yeah.